بچی د ماشومتوب تصویر دی دا داسې ماشوم چې سړی لوی کی نو هغه پسې به خامخا سړی خفه نه دا وګوره دا بیا لږه لویه شوې ده په دې کې دا دی پوه شوې دا نور زما نور بچي دي دا د مرګ تصویر دی که عدالت ته لاړ شي نو هلته هم انصاف نه میلاویږي تا به دونه خفه کي تا به ذهني طور لکه مرګ ته هم جوړ کي خپل مرګ ته به دې هم جوړ کي د بل مرګ ته به دې هم جوړ کي هغه نظام به دې خفه کي هغه جج به دې خفه کي ستا له پاسه خبره به لاندې راولي دا لاندې خبره به له پاسه وخیږي دا یو په نابالغو کې وویشته دا بلو سره هم آزاد شوې دا ډز یو دی او کسان سیوا دي سره هېڅوک لکه نه ودرېږي نه دخ کېږي پوه شوې زه یم ناچاره غریب یم بېوسه یم اوس لم دمکیانې راکوي دا کوم کسان چې راوتي دي دوی ورته هم په لاره کوڅه کې خره خپه کېږي نو په دې وجه پولیس چې دي نو پولیس چې دي هغو د پیسو د دې دغه دي شوې نو زموږ کور والا چې و نو په دې ځای کې رارتوه شو د خفخانه د ډېره دا لاس یې لګېدلي و دا لاس یې خوږ شوي و که موږ پولیس وغواړي نو پولیس هم زموږ هغه خبرې ته لکه هغه له پاسه خبرې ته لاندې وایي له پاسه نه وایي په څه وجه نه وایي چې هغه مالداره دي هغو په مخه نه ځي په شا وله راشي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ګرانو کتونکو شاهد خان شاهد یم موجود مجی سوات جمال آباد سنګوټه کې یو پلار را درنګ وکړو چې د نن نه څلور میاشتې مخکې زما لور قتل کړې شوې وه چې کومه مې خپلو خوریانو له ورکړې وه بیا یې هغې دغه ثابتول چې دا خودکشي شوې خو څه ورځې پسې پته ولګېدله چې دا دوی قتل کړې ده هغه پلار دا ماشوموالي تصویران هم ساتلي جي بیا چې لږه غټه شوې ده د هغه وخت تصویران هم ساتلي اوس هم ناست دی د لور تصویرانو ته ګوري او ویر کوي او دغه وایي چې غریب یم نو په 302 کې مجرمان ضمانت شو پولیسو پرېښودل وایي زما آواز اوچت که راغلی مجي هغه پلار سره به خبرې اترې کوو اکثر غریبانان مایوسه یې جي پیسه ورسره نه خپل بدل نشي اخیستلی د چا نه تپوس نشي کولی بیا غریب ته انصاف ولې نه میلاویږي ماما سره به خبرې اترې کوو زموږ سره اوسي السلام علیکم وعلیکم السلام جی دا د لور تصویران دي او دا د ماشومتوب تصویر دی ماشوم تصویر ها دا څه واقعه شوې وه ماما دا داسې واقعه شوې وه چې دا په د نن نه له 8 کاله مخکې دا 2 کاله ما سره ناسته وه په 2014 کې بیا موږ کیس دغه کو په کیس له پاسه بیا روغه وشوه او 2 کاله پس دا خپل کور ته لاړه بیا دغه د په 9 کال باندې دیو دا واقعه وکړه څه ورته هغه قارو څه ورته اوس لکه نور قارو لکه پوه شوې او دا په دغه کور کې قتل شوه دیو له د خودکشۍ رنګ ورکو نو د هغې نه پس څه وخت پس چې د ډاکټر رپورټ راغی نو هغه وی چې دا خودکشي نه ده دیو پکې 4 کسان جیل ته لاړه زما هغه زوم چې دی هغه واپس وتښتېد سعودي ته او لکه دا 4 کسان چې جیل لاړه نو 14 ورځې پس ښځې ته را بهر شوې جج ما ته دا ووایي چې ستا سره ډېر زیات ظلم شوی دی زیاتی شوی دی دا خودکشي نه ده دا په دغه کور کې قتل شوې ده خو ډز یو دی کسان 4 دي نو په دې کې موږ ته لږه دا کس نه معلومیږي نو بیا یو هفته پس د هلکانو دپاره درخواست وکړو بل جج ته نه هغه جج په نابالغو کې دی کس وویشته یو دا یو په نابالغو کې وویشته دا بلو سره هم آزاد شوې دا ډز یو دی او کسان سیوا دي نو په دې وجه پولیس چې دي نو پولیس چې دي هغو د پیسو د دې دغه دي بل زما مشر زما نه کشر رور دی خو لکه هغه زما خلاف ته هغو سره ولاړ دی او لکه د پیسو شاخوږی دی لکه په چا په دغه انسان باندې ترس هغه نه کوي لکه صرف چې پیسه یې که زما سره ظلم زیاتی کېږي څوک راپسې چاکوان راوباسي زما غریبوالی دی د هغو سره پیسې دي نو پولیس چې دي کوم طرف ته زور کوي هغه پولیس چې دي نو هغه د پیسو طرف ته زور کوي زما سره هېڅوک لکه نه ودرېږي نه دخ کېږي پوه شوې زه یم ناچاره غریب یم
بې وسه یم اوس لم دمکیانې راکوي دا کم کسان چې راوتي دي ورته هم په لاره کوڅه کې خرخ پکېږي پوه شوې لکه بدره ته ګوري په کومه شپه چې د هلکان کور ته راتله نو دیو د پورې نه جشن یې بناو کړو د مخامخ کور دی او پردې مردې وې هغه یې چوتې کړې او موږ ته په هغه ټایم کې بجلي نه وه نو دیو دا موبایل او بیټریانې ولګولې زموږ د کور طرف ته یې پړقولې پوه شوې نو زموږ کور والا چې ونه په دې ځای کې رارتوه شو د خفخانه د ډېره دا لاس یې لګېدلي وو دا لاس یې خوږ شوي وو لکه نو له الله په چارو لاس نه رسي څوک مرسته نه کوي لکه کوخانان دي د دې کلي مشران پکې دي وایي موږ ځان ته مشران وایي نو هغو د هغو په حق کې خبره کوي او دغه کوي او زما نه کوي پوه شوې عمره نه مړی شو دی عمره سره ظلم زیاتی کېږي نو زه لکه د دې خبرې دغه کومه د مړي باوجود هم تاله دمکیانې راکوي خاوند چې د دې ټایم پاکستان کې کو بارو کله چې دا واقعه بهر دی د هغې د مرګ په درېیمه ورځ راغی خو د دا اندازه ګډه وډه وه دی چې کله زه په ډاکټر پسې لاړم پولیسو ما ته دا نه وی چې دې کې میډیکل راغلی دی او په دې کې لکه خودکشي نه ده او بل ویشتي ده دا یې راته نه وي پولیسو نو زه بیا ولګېدم زه لاړم عدالتونو ته هلته مې ځان ته معلومات وکړه نو ما ته کسان ووي چې ته لاړ شه په ډاکټر پسې هم چېرته واسطه ځان له وګوره په واسطه به د ډاکټر سره میلاو شي خو ډاکټر یو ښه سړی دی پوه شوې د چارباغ اوسېدونکی دی نو هغه ډاکټر له چې زه لاړم نو هغه ډاکټر ما ته دا ووي چې دغه ته داسې وکړه چې ما ته یو 10 منټه صبر وکړه چې ما ورته 10 منټه صبر وکړو بیا ډاکټر راغی ما ته وایي داسې شی دی د خپل سر نه ویښته راوویسته داسې ما چې دی په دې ویښته څه کوي نو د ویښته دی لیټر یې بیا راواغست نو دا اور یې وله داسې ورکو چې دا ویښته یې وسېزه نو ما ته وایي کاکا وي دا ویښته داسې ونسه دا سر وله ونسه نو چې دا ما ونیو مې مټاک شو نو د دې یو ویښته نه دی سوی پوه شې پر هرې وړوکی دی د نږدې نه دی د لرې نه دی ستا لور چې دا خودکشي نه ده کړې بل ویشتې ده ښه د پوره فاصله کې راته داسې وخوه لکه دا ځای هغه میز واله لکه په دونه فاصله کې لګېدلې ده نو لکه په هغه چې زه رالم ما پولیسو ته ووایي نو پولیسو خدای چې لکه پولیس خو تاسو ته پته ده چې لکه پولیس لوګ چې دي نو هغو خامخا کوم طرف ته پیسه یې دغه نو هغه طرف ته په تله کې وزن درنی پوه شوې داسې نه چې زما مرسته یې نه ده کړې ده خو لکه هر یو نه ده کړې په دې کې خو هر یو کو یو پکې ښی نو درې پکې په بل طرفي پوه شوې نو داسې پکې زما مرسته هم پولیسو کړې ده داسې نه چې نه یې ده کړې خو لکه هلته کې پکې نور پکې بچي د ماشومتوب تصویر دی دا داسې ماشوم چې سړی لوی کړي نو هغه پسې به خامخا سړی خفه نه دا وګوره دا بیا لږه لویه شوې ده په دې کې دا یې دی پوه شوې دا نور زما نور بچي دي دا د مرګ تصویر دی پوه شوې دا د مرګ تصویر دی دا د هغې وینې دي پوه شوې دا د هغې نور کاغذونه لکه دا کم چې د جج بیان دی پکې دغه دی د ټول دا کاغذونه دي دا د عدالت کاغذونه دي پوه شوې دا عدالتي کاغذونه دي ټول دا هغه 2014 هغه کیس چې شوی دا د هغې دي دا د هغې کومه دغه شوی چې ډیګري نو په دې کې 2 کسو دا ذمواري اخیستې وه چې لکه دا د هغه یو نوم اتفارګل دی د یو نوم محمد رزاق دی چې دا ذمواري اخیستې وه چې لکه دا دې ته به دې کور کې څه قسمه ضرر ورسېد نو د دې موږ ذموار یو پوه شوې لکه هر قسمه ضرر چې دې ته ورسېد په دې دواړو باندې بیا دلته عمر ملا نومې دی هغه دی په دې دواړو باندې ګواه دی یو ضیاءالدین نومې دی هغه پې ګواه دی په دې دواړو باندې چې لکه زموږ د مخې دیو دا ذمواري د دې واغسته او تقریبا 8 کاله پس سره دا د وشو دغه په 2022 کې په 28 تاریخ باندې دا پات شوې ده او دا کار یې سره کړی دی لکه کتونګو کاکا د بچي د بچپن تصویران راغستې او ځان سره په سینه جوخ کړي چې دا زما بچی و خورېله مې ورکړې ولاړم اکثر د غریب سره چې ظلم وشي نو د هغې مخنیوی نه کېږي زما په څنګ کې ناست دغه کاکۍ کوم چې د بچپن تصویران زه په لاس کې تاسو ته ښیم د واده نه پس چې کله د کاکا د خولې وینا ده چې قتل کړی شو بیا په هغې د خودکشي یو رنګ ورکو چې ستا بچی خودکشي وکړو څو ورځې پس موږ ته حقیقت معلوم شو چې دا خودکشي نه وه قتل کړی شوی وه د هغې تره هم زما په څنګ کې ناست دی دوی سره به هم خبرې اترې کوو راځئ
السلام علیکم. وعلیکم السلام شهید خان خی. خیر دی ورسن. تاسو خیر؟ خیر دی جی. دا کاکا خو څه خبرې وکړلې چې زما بچی 2 کاله خپه هم ناست و، د هغې باوجود پکې روغ وشولم. او جی. د هغې نه پس بیا قتل کړی شو، د خودکشۍ رنګ یې ورکړو. بالکل جی. تاسو څه ویل غواړئ جی؟ نو بس مونږ خو دا وایو چې یاره دا مونږ دا مشر ورور دی دی هم کمزوری دی، مونږ هم کمزوري یو، دا زورور دی، په مال زورور دی، په پولیسو په مونږ زورور دی، هغو پیسه چلیږي، زمونږ صرف خپې چلیږي. که مونږ پولیس وغواړي نو پولیس هم زمونږ هغه خبرې ته لکه هغه له پاسه خبرې ته لاندې وایي، له پاسه نه وایي، په څه وجه نه وایي چې هغه مالداره دي، هغو په مخه نه ځي، په شا وله راشي. نور په دې حساب د پاکستان تاسو ټول پوهئ چې د اول نه واله د نواز شریف نه واله او د سبا شریف نه واله چې څومره زما په دې 40-42 سال کې څونه مشران ناغلي دي، نو ما په دې کې روغ ونه لیدو. خو ټول لکه د پیسو په لالچ خلک وژني او الټک عدالت ته لاړ شي نو هلته هم انصاف نه میلاویږي. تا به دونه خفه کي، تا به ذهني طور لکه مرګ ته هم جوړ کي، خپل مرګ ته به دې هم جوړ کي، د بل مرګ ته به دې هم جوړ کي. هغه نظام به دې خفه کي، هغه جج به دې خفه کي، ستا له پاسه خبره به لاندې راولي، دا لاندې خبره به له پاسه وخیږي. بل دیو چې کم هلک له قاسم له فضل رحیم له دې له د جنکو له ریایي ورکړ او آزاد کړي دي، نو دا په 302 کې دي، دوی نه د چا غاښ مات کړی، نه د چا سر مات کړی شاهد صاحب، خو قتل یې کړی دی. او بیا هغه قتل دی د خودکشۍ یو نوم یې ښو دی او 2-3 ورځې دیو په هغې باندې هم غولولی دي چې یاره او دې خودکشي کړله. د ځان سره یې داسې نور خلک هم ودرولی او خیرخوا چې د هغو کم په دې چم ګاونډ کې وو، هغو هم دا ناره اواز اوچت کړي و چې او نازو خودکشي وکړه. خو د اوسه پورې هېڅ چا نه دي اورېدلي چې زنانه ذات یا په ټوپک ځان وویشي، یا یې ځان په تماچه وویشتو، یا یې ځان په چړه وو، څه وایي، یا یې د منګکانو خلک څه وایي، وایي د منګکانو دوایي وخوړه مړه شوه، سیند ته یې ټوپ کړل ځان یې مړ کو، ځان یې د ګړنګ نه غوزار کو. زنانه ذات دا کولی شي، دا نه شي کولی چې دا تماچه بوټ کي او ځان پې وولي او بیا یې ځان ته په سینه له پاسه کېږدي. دا څنګه کیدی شي؟ انسان چې کله په ځان په ولاړې ډز وکړي د ده لاس هم داسې لاړ شي، د ده وجود هم کته غوزار شي. نو دیو چې کمې خبرې کړي دي زمونږ سره، اوس چې کمې دمکیانې زما د مشر ورور له ورکوي، زما د مخې زه په ولاړ یم، په ده پسې تماچه راویستی کېږي، په ده پسې چاقوان راویستی کېږي، په ده پسې کور ته آواز کېږي چې ورشئ وړو او چړې راوالی. نو لکه دا کم زما د ورور کم ظلم کړی او کم زیاتی کړی چې ده سره دا ظلم او دا قسم زیاتی کېږي. نو په دې حالاتو نه یو غټ حالات ولې جوړیږي؟ دا د دې غټو خلکو د لاسه ته جوړیږي. ولې چې د کمزوري مرسته او مدد نشته په پاکستان کې، په کمزوري خپره کاږي او زورور له لاس ورکوي، اوچتېږي که نه د ځمکې نه یې اوچتی، که تینده کوم وخوري نو دی زورور دی، ستمه یې تکېږي اوچتېږي. په کمزوري خو هر سړی خپره کاږي. اوس میږی دی، کمزوری دی، زه پې هم زورور یم، ستا خپه پې هم زوروره ده، خو نه بیا هم موږ له الله پاک عقل لا کړی دی، موږ به په دې عقل الله پاک نیسي چې تا د دې عقل نه په دنیا کې څه کار اخیستی دی. تا دا میږی لیدو او تا پې خپه یې ښوده، ستا دونه عقل او ضمیر کار نه کو چې ستا سا او د دې میږي سا یو دی. ما دل هم سا ورکړی، وجود مې کمزوری ورکړی، تا له مې هم سا درکړی، ته مې لوی غټ پیدا کړی، تا له عقل مې په دې درکړی چې ته په د خپنک دی. نو دوی اوس په موږ باندې یو قسم له لکه داسې یو خپه راکاږي، ومې رانه مرګ وکړو، ورېری راله مړه کړه، هم راله رور وژني، ورېرونه راله وژني، بیا رانه اوس پرون یې وتړلو چې 107 راکوي. نو دا څنګه قانون دی چې یاره هم زما نه مرګ وشو او ما بیا هغه دشمنانو ته په 107 کې بیا هم تړي چې د کال 107 دی او دونه جرمانه ده او دا چل دی. نو زه خو افسوس دا کومه چې الله تعالی دې په پاکستان یو مسلمان حکمران ناولي او که پې نه راولي نو الله تعالی دې وله د اسمان نه یو داسې برغولی جوړ کړي چې ټول پکې ګپ ګیندون خلي او تختصارات ته ورسي. السلام. کتونکو
د کاکا خبرې هم تاسو واورېدلې چې پلار د بچي یو درد په زړه کې لري او د حکومت وخت نه دغه ګیله کوي چې بچی هم زما لاړو دمکیانې بیا هم ما ته ملاویږي ځکه چې غریب یم د هغې تره هم د حکومت وخت نه دغه ګیله لري چې انصاف ولې نشته انصاف موږ ته ولې نه ملاویږي د هغې باوجود هم بچی مې هم لاړله او دمکیانې هم ما ته ملاویږي زه د خپلو ادارو ته یو خواست کوم حکومت وخت ته چې د کاکا سره د پوره انصاف وکړی شي د دې سره ما شاهد خان شل اجازت راکړي د الله په امان